محترمو په شوال المکرم دا کومه میاشت چې روانه ده نن د هغې لسمه ورځ ده. درې روایات دي په احادیثو کې. یو د 7 تاریخ د دغې میاشتې دام شته، یو 11 تاریخ شوال المکرم. خو اکثر علماء کرام چې کوم تاریخ په طرف باندې تللی دي هغه د 15 شوال المکرم او د هجرت 3م کال. دا کومه میاشت چې روانه ده د دې یا 9مه ورځ ده یا 11مه ورځ ده او یا 15مه ورځ ده. 7 شوال، 11 شوال یا 15 شوال. خو 15 شوال باندې اکثر مؤرخین او محدثین او داغوی هغه پله او تله دې طرف ته درنه ده چې 15 شوالو او د هجرت 3م کالو په دین اسلام کې یو غزا شوې وه چې هغې ته ویل کېږي غزوه احد. او چونکې دغه میاشتې سره مناسبت لري دغه شوال المکرم سره، چرته مخکې په دې باندې مونږه داسې څه تذکره وغیره گفتگو نه ده کړې، نو ابتدا نه وخله تر اخر پورې زمونږ او ستاسو موضوع به غزوه احدی او په هغې کې چې کوم په احادیثو کې یو په صورت آل عمران آیات نمبر 131 نه وخله تر 29 پورې او بیا نورم مختلفو ځایونو کې په آیاتونو کې الله جل جلاله د هغې ذکر کړی دی. لکه دا څنګه چې یو آیات کریمه ما په خطبه کې تلاوت که صورت آل عمران پارا نمبر 3 آیات نمبر 121 وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. اکثر مفسرین رائے دادا چې دا آیات د غزوه احد عکاسی کا غزوه احد د پاره حضور مبارک په مورشو کې خلق تیار کړیو. نو په دې غزوه احد موضوع باندې ارته خبره کومه، امید لرم چې ان شاء الله تعالی فائدہ بالار کوي.